سلامونه پښتنو په پاکستان کې پر لومبي ځل باندې ډیجیټل سنسس روان دي، یعنی هغه سرشمیرنه چې هغه به اوس ډیجیټلي کیږي. یو الکترونیک ډیوایس به وي، داسې یو کیپیډ شانتې به وي. ستاسو هرې دروازې له به سرکاري څه کسان راځي او هغه به ستاسو په مردم شمارۍ کې رجستریشن کوي. دا پیغام ډیر زیات مهم دی. دا قام زمنګ دی، دا وطن زمنګ دی، دا پښتانه زمنګ دی. سرشمیرنه یا مردم شماری ولې اهمه ده؟ یاد ساتئ چې د یو ملک صحیح مردم شماری وشي، نو د هغه ملک ضروریات د هغه سرشمیرنې یا د مردم شمارۍ په بنیاد باندې کیږي. بیا چې د یو صوبې صحیح مردم شماری وشي، نو په ملک کې دننه د فنډز الوکیشن یا کم فنډونه یا کم بجټس چې راځي، د هغې تقسیم په هغه بنیاد باندې کیږي. مونږ پښتانه بدبختي زمونږ دا ده چې مونږ کله څوک سرکاري کس دروازې له راشي، نو مونږ لږ ریلکټنټ شو، یا شرمیږو، یا نه غواړو. سل مسلې وي، ټیبوز وي، نو مونږ هغو ته صحیح نه خپله شمېره وښیو، نه ورته دا وښیو چې بچي څومره دي، نه ورته د کورونو پته ولګي، نه بیا زمونږ د ملک اعلی چارواکو ته دا پیغام لاړ شي چې په دغه ملک کې څومره پښتانه دي. نو په هغه بنیاد به فنډونه مونږ ته کم ملاویږي، بیا د هغې په بنیاد باندې لوکیشنز کم کیږي. نو هغه طریقې چې کول په کار دی هغه ونه شي. دا سرشمیرنه یا دا مردم شماری انتهایی اهمه ده. مهرباني وکړئ څومره چې پښتانه ځوانان، پیغلې، مشران، بیبیګانې ما اوري، چې کم سړی هم راځي د هغه سره مرسته وکړئ. او زما دغه سرکاري کارکوونکو ته چې هغه به دا سرشمیرنه کوي یا سنسس به کوي، هغو ته هم خواست دی. ګوره، تاسو هم پښتانه یئ، د دې خاورې بچی یئ، نو تاسو دا پښتانه په دې باندې پوهه کوي ډېر په مینه باندې، نه چې تاسو له هم غوسه راځي او هغو له هم غوسه ورځي، نو بیا به هغه لوی کاس ته مونږ ونه رسو. دا یوه ډېره ښه موقع ده چې په دې ملک کې دننه په ښه ډول باندې مونږ په مردم شمارۍ کې حصه واخلو، او بیا د دې ملک نه خپله یوه پخه او ښکلې برخه واخلو. دا پیغام ملګرو سره شریک کړئ. ډېره مینه او احترام.